أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. من قبل دي ايتون كبا احكام سياسي بيانيه لتدبير منزل لإسلام فارا كبا دي باندي المسلمان معاشرة وقورني نظام دا جوريه وبدي كبا تلس احكامي یو لسمخ کی ذکر شو او دا دو لسم دے دی تیو لیکی گی قانون در رضاعت او دا زمان دی اسلام بیرلوی کمال لے چی دا آغا معشوم حقی محفوظ کردے دے چی آغا دا مور پی خوری لگیا دے مدل تب ذکر کئی مسئلت الرضاع در رضاعت مسئلہ و تربیت الاطفال او دا معشومان دا تربیت مسئلہ اصل کی دا طلاق مسئلہ روانہ و نمینس کیے دا حکم ذکر اوڑی چې اکثر خزی خاون د اختلاف او د طلاق د لاسه د ماشوم زندگی خراب شي. مور وی زی غم نکوم او پلار وی زی غم نکوم نو زور به اکثر ماشوم ته ملاوی. زمونږ شریعت د ماشوم حق محفوظ کړی او د دوانو باندې ذمہواری چولې ده. د مور او پلار دوانو باندې چې تاسو به د ماشوم د تربیت او د د رضاعت پوره پوره خیال ساتي. دي کې مثلا کې د جاهلیت والا عورت ده جاهلیت والا بدا کار کو او سم باز قمق الخلق کوي چې کله به خاوند راو لګي ده خزي له طلاق ورک نغي به د خاوند بچو له به پي نور کوي. بل طرف ته خاوند دا ظلم کو که خزه به دې ته تیار شو چې زه پي ورکوم ځکه ای ودا سوچ کوم چې دا به یوازې د خاوند بچی نه دی زمام دی. بچا و تیار شو چې پي ورکي خاوند به لوی خرچ نه ورکول د ماشوم پلا دا ظلم به بیا وکړو نفقه به نه ورکول. نو الله قانون مقرر کړ چې نه زنانه به د پي ورکول نه انکار نه کوي او پلار چې کوم دی د ماشوم دا به د زنانه له خرچه ورکي کپڑے به له برابرې د نفقې غم به کوي. والوالدات اومن دي د دی بچو چې يرضعن دي به پي ورکي اولادهن خپل اولاد لا حولين كاملين وكال قران. الله فرمایي مين دي به بچو له پي ورکي او دو کال له ورکي پورا. معلومه شو چې د رضاعت موده سو کال دو کال. امام ابو حنیفه رحمه الله چې کومه فتوا ده دوه نیم کال او خطا ده او قرآن کریم دیوات نے استدلال کی احناف ای کی خطا شوی. اب خپل ذکر راش ان شاء الله انت الله دسی فرمایلی چې د ماشوم رضاعت
او د حمل مودې دوه حساب کړی دا نداغینه به دیرش میشت جوړی کړی دی وحمله وفصاله 30 شهرا احنا فی ګور قران کې راغلی دی چې د ماشوم حمل او د تینه پرې کول دیرش میشت دی ګور دیرش میشت وي دونی کال جوړی نو موږ یې تبله مساله ده الته وس حمل ویلې کړه الته علماء د حمل اقل موده ذکر ده کم از کم موده د حمل څومره ده شپږ میاشتې شپږ میاشتې پس هم کله کله بچي پیدا کیږي د پوره مودې نه مطلب ده پیدایش او ورپسې چې شپږ میاشتې ډیر شو نه کټ کې څو میاشتې پاتې شو سلیریش نو سلیریش میاشتې دوه کال شو دا دوه کال د رضاعت شو هلته هم دوه کاله مراد دي خو دې رالګېدلي هغه د حمل مودې هم سره حسابه کړی ده نو صحیح دا دلته یو ته کاملې دا پوره موده ده دو کال پورا لمن اراد دت مبتدا حذر د من هذا الحكم لمن دا حکم د پاره دا اچا دے اراد اچ دا غیر اراد دا ایتم الرضاع اچ پورا کی رضاعت ګور ایتم مت کی تو ګور کاملین تو ګور الله دو کال پورا او د چا چې اراده د چ پورا کی رضاعت نو د دې لپاره دغه موده د دو کال لمن اراد کی د من نه مراد څوک دی من نه مراد دی پلار او مور او که پلار وفات نو قریبی وارث به دې دي زمواري ابو ولې به د ماشوم د رضاعت غم کوي چې ماشوم له پي مې پوره ملاوي شي وعلى المولود له هو پلار د دې بچی باندې مولود له چا ته پلار ته د بچي داغه پر پیدا کړی شوی دی کنه رزق هنہ خوراک ورکول دی زنانا او تا او کسوت هنہ او جامی ورکول دی زنانا او تا بالمعروف د عرف مطابقا د بچی پلار برا لگی د خوراک د خرچی او د کپڑو غم بکی دی زنانا دیل با کپڑی برابری او دیل با خوراک مورکی زکش د دی خوراک نداغی د پیو غزا جوڑی گی کن د ماشون انتظام خودی نگی تا غیل خرچا نوارکی اب سخوی اب سوالو نکی خلقو اکلی باندې مګرزی چې مال سره راک مجدا زنانه ټول خرچه ورکه خوراک سکا کی برابری غذای بدن کی پوره یې ماشوم ته پي پوره ملوي لا تکلف نفس کڑاو بنور کول کی یو نفس تا الا وسعها مگر دا غید وس مطابق اوس هر انسان په خپل خپل وس باندې پړل دي کی دي ته اشاره ده چې زنانه لدانه د پکار چې د پلار یې وس نکی د ماشوم غریب دی او داتې غټې غټې مطالبه کې لوی لوی خرچې ته غواړي چې مال به فلانه جوړه اخلي چې کومه به 20,000 به 60,000 به 100,000 روپۍ باندې کېږي دا به هم دا مستی نه کوي او داسې به هم نه کوي چې دې ګزاره به 1500 روپۍ ورځ باندې کېږي خرچه او داتې مال به 3,000 روپۍ ورځ راکې او 2,000 روپۍ ورځ به راکې نه الله فرمایي یو نفس له هم تکلیف نه ورکول کېږي لا تکلف نفس الا وسعها مگر د خپل وس مطابق یوم الوسطم قتل بکاری لا تضار ضرر بنور کول کی والدتم مور ددی بچی تابع ولدی ها داغی د بچی په وجبان دی ولا مولود له او نبا پلار د بچی ته تکلیف ور کول کی به ولدی د بچی په وجبان دی سمانا د بچی پلار مور دیو بل تکلیف نه ور کوي مور رم تکلیف نه ور کول کی د بچی په وجه چې پلار یو توي چې ستا هم بچی دی ور کول له پای کړه او زه دریو روپۍ نه درکو او زه ستا د کپړې او دیو شیغه باندې نه کوم نه د ظلم دی نو مور بم دا سې نه کوي چې د دې بچی پلار ته وای چې بس زه اړو روپۍ نه ورکوم خپل کار دی چې کم تر ته بوزي بوي ځونه که وا ولا لی او که بيزه ولا لی او بل څو خزه ولا ګور او حاضر دې خپل پيشته بیا هم دا زور ورکوي او ضرر ورکوي دا مه کوي یا ولا ضرر په دې طریقه ورکوي چې غټي غټي خرچې ته غواړي تنگی را تنگی دا سینه ده بکا وعلى الوارث یو کو وارث د پلار باندې وارث د پلار څو دي دقه ماشوم دي بخبل پاغه باندې مثل ذلك د دې پشان خرچه ده معنا دا ده ک چرته دي ماشوم پلار نشته دي بخبل وارث دي یی بل وارث پاتې دي بیا به هغه د خرچه ورکړي دي ماشوم خرچه بیا هغه ورکړي او دا ماشوم بخبل وارث پلار مالی پاتې دي دا غینه به دې زنانه ته خرچه ورکول کیږي اوس یو بل خبره کوي که چرته دا خزه خاوند دواړه په مشوره باندې د ماشوم د تینه پرې کول غواړي نو دا صحیح ده
دو کال خموده د اخیری ادی وجنا علماء ویل چې دو کال نه زیات د ماشوم له پي ور کړو مرد ذهن کې نقصان راځي اخیری موده دومره دو کال نه بعد الله به دسی د بدن برابر کې دې به نور غذا خوري ناخیری موده زکه دغه ده کاملین موده زکه ویلې دلته علماء اقوال راوړي په تفاسیر کې اوس کله کله دسی چې ماشوم صحت نه کوي د دو کال نه مخکې زنانه خاون راولګي مشوراو کې او د پي پي بند کې جایز ده یا کله کله دسی چې ماشوم له مور پي د مور نه خکې کله د مور په پي کوم نقصان راځي خاص کر په هغه ټیم کې کله ورسې بل حمل راشي نه پي به خرابېږي یا بل څه وجه د ډاکټرانو په مشوره یا سبل وجه خدا به د خاون په مشوره کېږي دوان به مشوره وکي د ماشوم صحت او دغه ته وګوري داغه منفعت او داغه مصلحت ته نبی به لیکنه کوي فإن أراد أن كيراد وكل ذي دوان فصالا لتين د پر کول د ماشوم عن تراض منهما پرزاد دي دوان د طرفنا وتشاور ما په مشوره سره فلا جناح عليهما ان غنانشت به دوان باندې بیا غنانشت مشوره دی وکي پرزا باندې خوشالي باندې ماشوم هغه دي د پي نه واړه اوس وي کچر تکل کله دي چې په مور کې پي نه یا د سی اختلاف راغلی لکه د مخ کې چې مور ولا پي نه ور کوي ماشوم نبي او لو دایي ونی سي عرب هم له دایي نه ولا د عرب عادت ودا او چې کم ماشوم په بخار کې پیدا شو د مکی په بخار کې ندی باندو نو زنانا راتلی اغي له به ور کول ماشومان ای ور پي ور کول اغي وجه ودا او چې په باندو خلکو کې فصاحت ډیرو دی جب کې سپي ډیرو کله خلکو ندا زنانا پي به چوس کوي به ماشوم او اغه صحت کې به فائدہ او جبه کې به فصاحت نو کبه ول دایلی سي دایول ودي سي او دایله هم خرچه ورکه وين رتم او پستا سودا اراده ان تسترضعو چې تاسو دایونی سي اولادكم نخل اولاد د غارام چې تاسو طلب کوي رضاعت ان تسترضعو چې طلب کوي رضاعت سمانه د بلی زنانه غیر الوالدات مراد غیر الوالدات مراد د والداتنا غیر بل زنانه مسخه طلب کوي فلا جناح علیکم بنان اشتبتا سبان اذا سلمتم کلی چ پورا ورک وی تاسو ویتا ما اوسی ذاته تم چ تاسو مقرر کړی بالمعروف د عرف مطابق عرف د مشک مخارج د بوله مقرر کی ابو له ورکه غ دیل ابو له پي ورکه وتقوا الله و یریګی د الله نو علمو او پوه شی ان الله یقینا الله بما تعملون فغا عملون جتاسو یکو بصیر لیدن کې ذات دی او دا هغه نظامونه دي چې قران کې زیب ذکر د حقوق چې د دې د وجه نه ډیر کافر اسلام تر راغلي ډیر غیر مسلم په دې وجه اسلام راوړي چې هغه دې میډیا دا غلطه د دروغ پروپاګاندا ورې درې ده چې اسلام کې ګین حقوق نشته نه چې کله هغه د سي ایتونو دا قران وګوري چې نه دا خو اسلام کې دونه حقوق دي چ کوم ماشوم پي خوري او خپل حق غریب مختل نشي په جواب باندې خبري نشي کوله سوا د جړان بل سني شي کوله ګور اسلام دا حق محفوظ کړي پاتې لا دا چې نور حکم نه د دې سيتون د وای نه غوي هغه د میډیا دروغ ته معلوم شي زمون میډیا خو دروغ وای اسی د اسلام سره زد او عناد دی او تعصب دی نه غوي بیا د دې سيتون د لاس ایمان راوړي ډیر کار ته د غیر مسلم دی يهود دي نصارا دي کافر دي قران مطالعه چې کله غویو کې انګلیش ترجمه وګوري بس بیا غوی ایمان راوړي ځکه غوی سره د سي نظام نشته کوم نظام چې الله مونږ راکړی دی والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا ديار لسم حکم عدت د متوفا عن ها زوجها هغه زنانه چې خاوند دی وفات شي دا غي عدت ذکر کوي او د عدت نه بعد بیا زنانه ته د نکاح اجازه دا خبره ذکر کوي به دي دي کې مراد دې جاهلیت جاهلیت ولا وړي ظلمونه کول پکوند باندې او د سې به کول چې نکاح ته نه پرې خو دا وې دا زمونږ پوند دا لکه دا خبره په صورت نساء کې ان شاء الله راشي زنانه چې پوند شو سړی ورته د خاندان صدر به پورو ورته لکه تا بل چې د سیم لرګې دي دا سیلاب چې راشي کنه د غرونو لا پوکي نبه دي کې لرګي راځي ازنګل منګل نه راوړي ندی وخت دا کلی خلک هم تاسو کې راځي له کوم سیلاب راغلي خشات نیسو چې کوم لرګي ونی سي کنه
د سیټ ته کې نو ګټه پکې چې ګټه پکې مطلب دا چانی ولې دی دل به صحبت نه ورو دي خزینه به همداسې شی جوړو صدر به ورلړ کوی دا زما شو بس بیا به د دوا کده به خرصه ولا په پیسو به خرصه کړ انسان دې سړی به شان خرصه دا کونډه به خرصه کړ او یا به نکاح ته نه پرې خو دا چې چا سره نکاح وکي ظلمونه مو نو شریعت راغی قانوني کې خو دا چې دا ځکه کار نه کوي نو آیت کې به عدت دې د هغه زنانه چې غیر حامله ده حمل نشته ځکه چې کله زنانه حمل دا غي عدت په صورت طلاق کې راځي سلورم آیت کې دا غي عدت تر د حمل بچی پیدا کېدو پورې ده او کوم زنانه چې حمل نشته نو دلته دا غي عدت ده سلور میاشتې له سورځي سلور میاشتې له سورځي دا عدت دا زنانه ځکه تیرې د خاوند وفات نه بچی د دې استبراد رحیم وشي رحیم بالکل صفائی وشی او دا غرنگا دا دا خاون دیرلوی حقم دی دا دینا دا خاون حقم مالی بی پلا بور مور بل رشتدار چو وفا چی دری ورزی غم دی او چی خاون وفا چی لس ورزی او سلور بیاشت والذین ازکا پا دی دمرا مودا که دا بچی پتن لگی که دا زنان حملی بی پتن لگی دمرا اندازه که کنی نیستبراد رحیم وشی والذين وكسان يتوفون منكم توفات قريش استاسنا پتاسو کچکم ناری نه وفات شو ويذرون بي پريدي ازواجن بي بياني کوندي بي بياني ته پات شو يتربصنا انتظار وكيدا زنانا بانفسهن ندخل زانو تباركي 14 و 10 سلور مي عشتي ولا سرزي فاذا بلغنا نكلج دا زنانا ختم كي اجلهم نا وخل عدته دلته بلوغ په معنا د اختتام دی مکمل ختمېدل بلغنا معنا دا زنانه ختم اجلهم ناخل عدت فلا جناح علیکم نبی اګونه نشته په تاسو باندې فيما پاکار کې فعلنا چې کې دا زنانه فی انفسهن په بار د خپل زنانو کې بالمعروف په جایز طریقه باندې چې نکاح دا به کدا زنانه نکاح کې کولې شي عدت ختم شي فلا جناح عليكم کی خطاب چاته لري چې تاسو باندې بیا ګناه نشته کدا زنانه یو کار کوي دغه خطاب اولیاء ته دی ځکه نکاح خو بغیر د ولی نه کیږي نو ولی دی اجازه ورکی ولی دی وته وي چې او سید کته نکاح کې وکړه زما اجازه دیتا کدی د خپل ځان مبارک یو فیصله کوي معروف بالمعروف معنی په جایز طریقه چې غن نکاح دا نکاح کول شي دغه معروف طریقه دا د خروج من بيت الزوج بعد العده ده عدتنا بعد ده خاوند کور نه دوزی بلار کرزی بس ليش دا غيت كم عده حق عقب ورش والله ولا شيء بما تعملون فعمل مشتاسيك وهي خبير خبردار ذات ده ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبه النساء اوس دل تبل حكم ذکر کیږي پدیت کی دا سوار لسم حكم دي اوس دي ته لګي حكم الخطبه في حاله العده دا آیت عنوان دي حكم د خطبه د نکاح په حالت د عدت کې او حكم د نکاح ذکر کې دلته دي آیت کې ګم دي د دوه سيزونو نه اجتناب زنانه ته حكم دي دینه وزن ساتي او د دوه سيزونو اجازه سلور خبري دو نمنه د دو اجازه د ذکر کړه ولا جناح علیکم وبنا نشتبتا سبان لی فیما قال الفاظ کی فینا فیما مراد دی الفاظ اغه کلمات عرضتم به کی اشاره کوي تاسو په باندې عرضتم تعریض دا ضد التصریح دی تصریح دې ته چې ښکارا الفاظ وکړه صراحت سره او تعریض دي ته لکه په اشارو کنایو کې خبرې کې ګور ته د دوه کارونو اجازه دا زنه نه دا کونډه دا او په عدت کې دا نو د دوه کارونو یو دا اجازه دیتا ته چې ته تعریض کې په اشارو خبرې کې د زنانه د غوښتنې اشاری معنی دا چې ته د زنانه په اړه کې د سوي چیرې زما د سي نکاح ته ضرورت شته اراده مې د یو نکاح وکړه د دې زنانه په وګ باندې وراورې یا د دې ورور مور دغه وخت وراورې
نا خلق سوچو کی دا سړی زمو مخ کې ولی دا خبره کوي دلګه چې دا زنانه غوړي نو دا اشاره کنایا دا جایز دا د دې اجازه ده دا څنګه یا ته دې سی وی چیرې زما د سی خوياره زنانه په کار ده د کور د کار او خدمت د بار لګدا فلانې چې دې سی زنانه سړی اوس نکاو کې اشاره کې خبرې کوي او تکړه اگر کوند دی خیر دی کچھ یو زنانه زو کوم او د خدمت کې تکړه دا خزم تکړه خدمت کې ته په اشاره کې دې سی خبر او کې چیرې دې سی زنانه کې کوند دی ولی نه خو چې د سید مل مخ خدمت کوي د کور خدمت کولې زما اراده ده نیو د دې اجازه ده ځکه الله فرمای او دوی پټ اراده په دې ځل کې ستا موجود ده چې زب د دې زنانه سره د عیدت نه واڅ کو نکاح دا دوه خبرې سری جایز دي ځکه الله فرمای ولا جناح علیکم وبنا نشتو تاسو باندې فيما باغ الفاظو کې عرضتم می چې اشاره کوي تاسو باغ باندې من خطبه النساء د پاره د غختو د زنانو دا کومې زنانه دي معتدات چې په عدت کې دی هغه زنانه مراد دي من خطبه النساء خطبه ستو خطبه اصل کې په معنا ده خطب سره دی خطب ویل کې حاجت ته فما خطبكم تاسو سره حاجت دي قرآن کې دا ټکی راځي کنه فما خطبكم ایها المرسلون او خطبه د خطابت نه خسته شوی خو مراد دې دلته مخاطبه ده په خبرو کې د یو زنانه د نکاح په باره کې خطبه جایز ده خطبه کې به دام جایز نه چي زنانه مخ سړې وګوري او هغه اندامونه وګوري چې دا غینه د خایس او د بدن د صحت پته لګي نه دي کوم مخ او لاسونه دا ولکه تل لاسونه د صحت پته لګي کمزورې د صحت مند او مخ نه د خایس پته لګي د اجازه شته دي و دی وخت پښتانه خدا شي نه کوي بالکل شریعت کې دی اجازه پښتانه بالکل دا شي نه کوي پښتانه د سیدي کم د ترزوی له د ماما زوی له او خیره شغه د سره وسه نکاح نه کوي او ستر دي کار دی کوته نه غرا روان دي او له خوته پوری او مختبر او ارزه کوي په مړي جوړي ټول زین نو زی لکان او چې کم ټول عمر مرګري جوړي او په نکاح اخلي هغه ته نه خبر عجیبت وینه نه لازم دستور نه دی دې خبره کې دا مختار او د مغیره بن شعبه رضی الله عنه بارک راضی چې ډیر نکاحونه وکړل او خزه به طلاق ول بعض روایتونه معلومیږي چې تقریبا او یا ودونه وکړل او یا ودونه او یا ودونه په یو ځل نه وکړي غواره هغه د سیو چې واده به وکړو یو سبق به تیر کړي خزه به رغ سم سره برا غ طلاق ول بل به وکړي به طلاق بل به وکړي به طلاق دا مسلې به کور باندې جوړې ده سره او عربو کې دا طلاق څه د عیب شي نو بس یو جایز کار دی زموږ په پښتانه کې دا غټه خبره ښکاري او دی هغه ځان له ټینشن نه ګوري کور کې ټینشن هغه نه سره چې وخت نه تیری وخت ختمه شه ختمه قبل او کګر او غبا بل خوند کی هغه ته دا شی آسان دی وسم دی عربو ته دا آسان دی او ځنی عرب نه په طلاق ور کې هغه راځي بل خوند کی دا رغو لګي بل خزر کی خدا به اس سره ظلمن دا کار نه کوي دین ځان سره کوي نو مغیره بن شعبه رضی الله عنه راغ د الله نبی ته ویل الله نبی ما خدوم ورو ودونه و پر کوم واده کوم بس کور مینه برابری رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ته چې واده کې تا مخ کې خپل کور والا لیدل وی نه جی و دې ځل جواده کې نو کور والا دی وینه هغه چې کله ما ولي دلا بس ما کور سره بیا برابر نه دی د واده نه مخ مې ولي دلا به مزدیک به حکمت د شریعت نبی او زما کور برابر راغی دا ویسا نو خطبه دا جایز ده بل دا او اکنن تم یا پټه اراده لری تاسو د دې زنانو د نکاح فی انفسکم په خپل زړونو کې مدام جایز ده دي کې ګنا نشته زړه کې پټه اراده ده لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار کړو چې کله د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه لور حفصه رضی الله تعالی عنها کونډه شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ته پټ ویلی مشوره وکړه چې زما اراده ده چې دا ابو د عمر فاروق لور د پنی کا باندې واله د عیدت نه بعد عمر رضی اللہ عنہ ته پته نو عالم الغیب خو نو صحابه لوی اولیاء دي په غیب باندې نه پوي نه په دې ورځ کې د عثمان رضی اللہ عنہ کور ولا وفات شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور رقیه رضی اللہ عنہ
نو عمر رضی اللہ عنہ د ذکر وکړ زوی ولی د ولاد شو عثمان ته وایا داسې عجیب خلق یو بل سره مینه و او په دې دین کې دومره انتهایی هغه تکلفات یې نه کول په دین کلک عمل کړ او عثمان ته وایا چې خزی ته ضرورت دی د الله د نبی لور تاسو نکاح کې وفات شو عثمان لور ته یاره کونډه شوې ده که غواړي حبسه چې دلې درکړي الله اکبر په خپلې ورپسې خپل بچی ولېږل د حبسه رضی الله عنها رور زی روري زما خور که غواړي پلار را لېږلې چې زما خور کونډه ده او هلته ستا بي بي وفات ده نو که نکاح ورسره کوې چې پلار مې دلې درکړه نو په دې کې عثمان رضی الله پریشان هغه ویل یاره زما اراده نشته بس دا جواب یې اوس د دین ناشنا کار دا دی چې عمر رضی الله عنه د ځان نه مشر سړي کو جواب لیږي ابو بکر صدیق رضی الله عنه که ته زما لور کې نو چې تا لې درکم دا اوس ناشنا خبره ځکه چې عمر رضی الله عنه لور چې عمر رضی الله عنه په خپله د ابو بکر صدیق رضی الله عنه کشر دی او لور خو یې بالکل وړه ده کشر ده او ابو بکر صدیق له ورکی په نکاح ولې دغه د دیندارۍ او تقوا له وجې نه زوی ورپسې ولېږل ورشه عبد الله بن عمر ته ورپسې لاړ شه هغه ته ووایه که پلار را لېږلې نو که حبسې سره نکاح کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه ورله نه ها جواب ورکړ نه دنه جواب ورکړ زه وایي ته لاړ شه زه لاړ شه هغه داسې خفه شو عمر رضی الله عنه چې دا ما ورسره کوم کار وکړو دومره سود نه یو خو ها وکه یا نه خو وکه که نه ته نه هاوې او نه نوې ګیله من شو په زړه کې نو په دې کې چې د دې حبسه رضی الله عنها عدت تیر شو رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب راولېږه چې دا زه په نکاح باندې یم د عمر رضی الله عنه په ذهن کې دا څه وه چې زما لور بله نبی کریم صلی الله علیه وسلم غواړي او سم خوشاله شه نو بیا ورته لوستو ابو بکر صدیق رضی الله عنه فرمایل دي تا غد الراس خبره وي الراس ده الله دنه لي رازي نه افشا کو بل په صحابه کي خير خوي ډي روا بل ادا نه کول چې اراده د نبي صلى الله عليه وسلم د نکاح د ابو بکر چرا شه چانس دي هغه پیسه کوي چې هغه کوي هغه دي ابو بل خزو کې غلو د دنیا ور کوي کنه دا بزو وکړه بډي وتر وو صحابه کي دا منافقت د چلون نه وفادار خلک د مؤمن سره دوکه بالکل نه کول خیر خوا خلک دوکباز خلق نو بدخوانو نو بدی کی بیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ تیل شاید چی تبا خفر شاید تا چی کلا ما بس جواب راولی گلو نو ما هام نکولا و نمیم نکولا ها خو می ذکر نکولا چی زماو دا اللہ دا نبی مینز کی وراز و پت امی نخ کارا کن که ها می کڑای خود اللہ نبی و نزو سن نکا کن سنگ ما کڑای دا خو نارواوا نمې مزکه نه کوله چې زه په دې انتظار کې دی چې الله د نبی صلی الله علیه وسلم اراده بدلې شي مزکه هغه انکار وکړي چې نه کوم به بس تیار شم مزکه معنی ها کوله نمې نه کوله نو دا په پزړه کې پټه خبره ساتل دی یو کندې سره د نکاح په اړه اگر چې هغه عدت روانه ده جایز ده چې هر کدي د عدت پوره شي نو زه په نکاح باندې واله د قشان رسول الله صلی الله علیه وسلم او مسلمان رسول الله هغه خسته و چې مسلمان وفات او می سلام په جواب ولي ګر بنیکای واخص علم الله کو یدی الله انکم یقینا تاسو ستذکرونهن زر دې تاسو بیا دې کیدا زنانا ځکه الله ته پتر چی ډیر زر به تاسو دې زنانو تذکره وکړي یاد وې او تاسو به وکړي بنیکای بار نو ځکه دلته دې دوه خبر اجازه درکړو اوس د دوه کارون نه منا په حالت د عدت کې دا نه روا دي یو پټی پټی وعدي چې د دې زنانې خواله ورشي د کونډې زنانې عدت ته ورکړه ته چې ګورې بل چا ته خو نه کې خا ما او تا به نکاح کو وعده وکړه دا ناروا ده ظلم هم دی ځکه چې دا لا د بل خاون په غم کې د پکاره د دې وخت کې د هیڅ خبرې ونه کې د نکاح دا د مخکنی خاون حق دی او دا غیسه د وفاداری ثبوت دی چې په وخت د عدت کې بالکل دا زنانه د خبرې ونه کې بلکې ډول او زینت منه کړي دې لپاره چې نور سړیو ته متوجه نشي دی وخت باندې باندې ډول زینت هم نشته کور نو بار شپم نه کوي ډیر ضرورت مجبوری چې راغه چرته لاړ ډیر نږدې سو ته وفات شې یا انتهایی سخت بیمار شو ډاکټر لته غره نه نو خلاصې نشته شپه بیرته کور ته را رسې نزلت الله فرمې دغه وعدی بنې او دوی د نکاح تړل بنې چې ځنې کا به وسو تړل خیر ده کنه به
رخصتی برستو ندا بک دا کار بنک ددی دو خبر نو اسمانه ته ولکن لا تواعدوهن لیکن وعدی مکو ددی زنانا او سرا سرن پپټا پټه پټه وعدی او سر مکو چې بتا سر نکا کو الا ان تقولوا مگر دا کوای تاسو قولا معروفا بینا نیکا او جائز جائز وینا دا چې په اشاره خبرې کېل کمه کثیر اشارتن دا عقیده خاندان او داولیا او مخې ته دې خبرې کې چغوی شکمن کیږي چې ګنې دا زمون دا زنانه کول غواړ دا جایز دی دوین دا ولا تعزمو تاسو باندې تړی عقده النکاح یا غوټه د نکاح تړل نشي حتی تر دې پورې بلغ الکتاب چې ورسیږي عدت اجل خپل نیټه ته مونږ ذلك الكتاب کې ویلو چې الكتاب په ډیرو معانی ورځي قران کې تقریبا نه معانی یو معنا به دا ده چې الكتاب په معنا د عدت دی ریزه کې تر دې پورې چې ورسیږي عدت اجل خپل نیټه ته چې عدت نیټه ته نه رسیدلې تر هغه پورې نکاح تړل نشته واعلموا قوي شيء ان الله يقين ان الله يعلم قوي ما باغ سباني في انفسكم چستا سو نفسونو کې دي استاد بزرگوں نے نفس کو کچھ میں خبر دی اللہ کے کوئی رہے فحل روح نزان وسات اذا اللہ دنا فرمانا اینا دلا روی رہے واعلم و شيء ان الله يقين ان الله غفور حليم بخنك ان کے صبر نا ذات دے گور مخیل اللہ نو یری گئی او اللہ جل يعلم ما في انفسكم فحذروا اي کہ تحذير کنا وسط کم دے دلتا بشاره توزیر دې ان الله غفور حلیم دې کې عقیده ده خوف او درجه مؤمن به د دوه حالات په مابین کې وخت تیري اوم به د الله نه یریږي اوم به د الله نه خسته امیدونه ساتي لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فریضه انزل لسم حکم دې ته ویل کېږي الطلاق قبل الدخول طلاق ور کول زنانه ته مخکې د نزدېکت نه تا یو زنانه وکړه په نکاح باندې واخست نکاح مو تړلې شو ستا نکاح کرا کور ته دی یاره وستې ده یا لا د مور پلار په کور کې ده دا زنانه او طلاق دی ولا ورک مخکې نه خوخه نه شو بس مسله راځي کله کله دا مسلې راځي زموږ مخې لم ډېر راغلي د جرګې راځي اکثر د دې د لاسه چې ده جنی او دالک د کور د نور خلکو مینس کې لاندې راشي زوري دغه اشکیل راوځي بس هلک ته شابه طلاق وي او یا دغه خو خنش د نزدېکت نه مخکې طلاق قبل الدخول دور جاهلیت کې به دې له هیڅ اعتبار نه ورکول کېده شریعت د دې لپاره یو قانون جوړ کړل چې نه تاسو به دې سې کوئ چکله یو سړی راولګی نو طلاق ورک زنانه ته ونځ نکته او سر نه دې کړې او مہر یې نه دې مقرر کړې نو دا طلاق خو جایز دی خو په کار دا چې د زنانه مہر خو مقرر نو او سدي ولا ورکی د عرف مطابق څه جوړه جامې او پیزار میزار او د څه سامان مامان دي د زنانه لورکی دا غي صرف د دل جوړې د پاره اذا په نکاح خو نو انا خصه طلاق عمر کو دا ولا ورکه زما تر دي تر شریعت غي احسان او کمال دار سره یغه د خپل وس مطابق ورکی مال ادي سړی خو کی دي زنانه او که غریبی ادي د خپل وس مطابق سه سامان جوړه ورقه او جامع او پیزار او یو شی به شدای ولا ورکی په نور خاصین پرې خو دلته غيو جانب د مسلې ذکر دی دلته یو اړه ذکر دی په دې آیت کې چې کله مہر مقرر نه دی او که مہر مقرر دي زنه به بس هغه ور پسې آیت کې ذکر کوي به به نیم مہر ورکړي لا جناح علیکم ګنا نشته به تاسو باندې یو مراد در جناح نه ګنا دوی هم دا جناح نه مراد دی تاوان د دنیا تاوان د دنیا په تاسو نشته ان طلقتم النساء کطلاق ورکړي تاسو زنانه وتا ما لم تمسوهن ترسو کوری چتا سو نئی نس دیشوی دی زنانو تا او تفریضو لهن یا نئی مقرر کڑی تاسو دی زنانو دا پارا فریض و احکم مہر نس دیشوی مطلی مہر دی مرر دی مقرر کڑی طلاق دی ورک گناہ نشتا اس سبا کیا اس دی زنان سے احسان
ومتعوهن او سامان ورکې دې زنان اوتا متعوهن دا سامان چې کوم دې دا ولي ورکول کیږي دفع للإيحاش الواقع بسبب الطلاق واكراما للزوجه دي كده حكمه یو خدي سبق وحشت ختم شي ځکه طلاق ټکي زنان علي سخت بد لګي وحشت دې جوړيږي متج دا سامان او دا خېګړه دا ورولېږي چې بس سب ټول مر لنجي وي زمازره کې خوخه نه او دا سامان واله زما طرف او بس بل ځای کې تاسو باندې کا وکړ یو غبا وحشت ختم شي چې طلاق په سبب کم راغلی بل دا اکرام دې دې زنانه چې لکه دومره خبره شو او دومره په نکاح واخ سو به دې مینځ کې پرې خو دا دون اکرام خلو کسنه سو ورولېږي وس کنه وسوي مالدار او غریب کې فرق دی مالدار د خپل وس مطابق احسان او سوو کی اغل الله وس ورکړي سو سوله مونږ دې پور ولېږي خرچه دی ور ولېږي پیسې مېس او ډیر سامان دی ولوالي چې وسې کی او غریب سره د خپل وس مطابق ورکې سامان علی الموسعی فمالدار سړي باندې قدر او وس ده په اندازه د وس ده باندې سامان دی څومره چې ده وس وعلى المقتري او په غریب سړي باندې قدر او فاندازه د وسلاغ مطابق د متاع سامان ورکول دي بالمعروف د عرف موافقه معروف دي ته معاشره کې کوم عرف کې سامان خلق خزي لکی سول ورکی اقشان دی ولوکی حقا دا لازم دي علی المحسنین په نیک عمل کوونکو باندې سوچ محسن دي په اخلاص او په سنت عمل کوونکو کې نه داغه بار دا لازم نشي دا خېګړ دی وکی